اختر د ټولو مبارک شه، اختر د ټولو مبارک شه، کوم مسافر وي یا د یار په څنګ کې وینه، السلام علیکم، اختر مو مبارک شه. په دې هیله چې ته اوسی او د اختر دغه مبارک شپې ورځ در باندې خیر او خوشحالۍ سره تیریږي. اختر له لوبغاړو سره خپرونه ده. خپرونه کې مو قربانه زه ملاله میوند یم. په دې خپرونه کې د افغانستان د کرکټ ملي اتلان د بیلابیلو لوبډلو بیلابیل لوبغاړي را سره په خپرونه کې میلمانه دي. تاسو به د افغان اتلانو یوازې په میدان کې لوبه لیدلې، یوازې به هم د دوی توپوهنه او توپچونه لیدلې. نن مو د دوی د شخصي ژوند، د دوی د خاطرو نه خبرو. نو چیرې مزي او د انعکاس تلویزیون ملتیا وکړئ. ما سره په خپرونه کې ډېر قدرمن میلمانه دي، د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې لوبغاړی کریم خان صادق، همدارنګه د کرکټ بل ځوان لوبغاړی غمیز ادران ظاهر خان پکتین، چې دا په روسیو کې ډېر زیات په یو ځانګړي توپچونه باندې مشهور دی. دا چې څه ډول توپچونه ترسره کوي دا به پکتین صاحب موږ ته وروسته وایي. تر څنګ یې ضیاءالرحمن شریفي صاحب هم موږ سره دی او دا به هم تاسو سره خپلې خاطرې خپلې قصې شریکوي. او تر څنګ یې رحمت سحاق صاحب دا هم له موږ سره دی. نو ستړي مه شئ، اختر مو مبارک شه. صادق صاحب لومړی اختر دې مبارک شه او ښه راغلئ زموږ خپرونې ته. تاسو ته هم ډېر مبارک شه. راځي کې چې ښه اختر مو پیل کړی. زه هم د انعکاس تلویزیون له لارې ټولو هیوادوالو ته د لوی اختر مبارکي وایم او الله پاک دې وکړي چې ښایسته اختر پیل کړی وي. ډېره زیاته مننه صدران صاحب، اختر دې مبارک شه. مننه، تاسو دې مبارک شه. اختر دې ښه پیل کړی؟ بس الحمدلله، بالکل اختر ماشاءالله ډېر ښه وو. او زه ټولو هیوادوالو ته د لوی اختر مبارکي وایم او الله دې وکړي چې د خوشحالي ډک اختر سي. ډېره زیاته مننه پکتین صاحب، اختر مو مبارک شه. مننه، تاسو دې مبارکي ټول د ټلویزیون لیدونکي او کتونکو ته. زما له خوا هم د اختر مبارکي او الله دې وکړي چې د اختر په خوشحالي کې تیر کړي. ډېره زیاته مننه شریف صاحب، اختر دې مبارک شه. مننه، تاسو دې مبارکي. بس الله دې وکړي چې دغه اختر په افغانستان کې د سولې او امن اختر وګرځي. د انعکاس راډیو تلویزیون ټولو لیدونکو اورېدونکو ته د اختر مبارکي. ډېره زیاته مننه سحاق صاحب، اختر دې مبارک شه. تاسو ته مبارکي وایي، اختر مبارکي وایي او تاسو ټلویزیون ته لوی اختر مبارکي وایي. نو ډېره مننه تاسو ټول بیا هم اختر مبارکي. زدران صاحب، ما سره پوښتنه ده. معمولا دغه تاسو د ډېر خلک چې دي یا لوبغاړي چې موږ ګورو، مثلا شاپول زدران، دولت زدران، مجیب زدران، د دې ټولو قدونه ډېر زیات لوړ دي. غمی زدران هم چې ما سره دلته ته ناست دی، ساقت ډېر لوړ دی. زموږ نور لوبغاړي پکتین صاحب چې ناست دی، د حقیقت دومره لوړ نه دی ستاسو په څېر. ایله دې په څه کې دی چې ستاسو د خلکو قدونه ډېر لوړ دي؟ بالکل، موږ زدران چې دي بس دغه جنغوزوی ونې جګې جګې دي، داسې کله راشکو دي هغه سره هم قدونه ټول جګ سوي دي. یعنې ستاسو قدونه په دې باندې ډېر لوړ دي چې جنغوزي راشکوي هغې د خاطر سره زه که هغه ته رسېږو نو بس سره هم قدونه جګ سوي. پکتین صاحب، نو تاسو کله نه ځئ جنغوزي شکولو دپاره؟ ولا جن غزو غدا وز ده خبره یاد کړه دی اور به ضرور سره زوس ده مګن کډ لیک جکس. یعنی دا اخر کې په جن غزي چې بیا ورته منګ ملا شرو. او بیرته دا خي چل ده او دی اور موږ زه خامخ اور سره زوم. ساسو اختر څنګه وخترم خپل کړو؟ شکر الحمدلله، اختر هم ماشا دې خپل کړو. مرګرند ولان مو سره ولو او دا اختر مډیر خپل کړو. زمو ځکه چې د اختر زموږ کور کې مو تیر کال د ما اختر په انګلند کې وولو، نو ملګري انډوالان خپلوان نه وولو، سو کمی محسوس کېدل. خو دې ور ډېر خوشحاله یم، خپلې کورنۍ سره یم، افغانستان کې یم. او الله دې وکړي چې د اختر ښه په خوشحالي تیر شي او ښه په سوله او امن باندې تیر شي. دا زموږ لپاره هر څه ده. ډېره زیاته مننه شریفي صاحب، د جالبه خاطرې سره خو تر اوسه اختر کې مخ شوی نه یاره. تر اوسه خو نه یم مخ شوی. ستا قد نو ولې دومره لوړ دی؟ زم جلغوزای د کلی بیا نو سعید، معمولا د لوغاړو اختر او د عامو خلکو اختر کې څه فرق دی؟ نو دومره فرق خو نه دی. دا فرق نه دی چې اوس لوغاړي ډېر وخت په بار وي چې کله په کور شي نو اختر یې په کور شي. ډېر اخترونه بار وي چې کله اختر یې په کور شي نو بیا دوی ډېر خوشحالي کور کې اختر ډېر خون کې ډېر خوشاله احساس. یعنی دا خون پرې کې چې یو بدل دی چې لوبغاړي تر ډېر اخترونه په لوبو کې تیروي او ډېر وخت کور کې نه وي. چې بیا کله په هیواد کې نو بیا معمولا دغسې مرکو ته ځي، نو د عامو خلکو اخترونه تل په کور کې. همدغه فرق یې نو
سحاق صاحب څوک د خوخي چې ته دغه پر وړاندې خلوب تر سره کې د افغان کرکټ ملي لوبډله کې دی ما خو نورالی زدران دی دی هغه فیورټ پلیر دی او رحمت شاز زرمت دی خوخي دی هغه دواړه ولی د خوخي دی نورالی زدران لوبه دی خوخي دی هغه وسیله دی خوخي کنه نورالی زدران حوصله مې خوخي او ټیکنیک چې دی او رحمت شاه چې دی همداسې ټیکنیک لري په ویکټ باندې سټے دا پلیران دي سټے کول ولا پلیران صادق صاحب جالب خاطرې سره مخ شوی نه اختر کې څنګه داسې غوسه غوسه یې وګه خو باندې نه وګه خو نه اختر ورځ دا سر ناشته مو کړه نو داسې غوسه ما د ښکارا کې دي ما فکر وکړ چې ته وګه شوی نو ظاهر صاحب کلچې به دې راوړې کنه صادق صاحب چې دا وزن په غوسه دی ولا صادق صاحب ماته معلومات نو وسلې کلچې خو کېږي کلچې خو ډېر زیات تر خلک دي خوښ خلک خو خي کشریفي وخت دی مور تر راوړې دي نو صادق صاحب سا اختر کې کوم جالبې خاطرې سره مخ شوی نو بس موږ د پاره هم دا جالبې خاطره ده چې ډیر خوشحالي کو چې کلم اختر په کوري او د کرکټ کې ډیر وخت کې ډیر کلونه ان د پایل نتا افغان کرکټ ملي لوبډلې سره استه په ورسې کې لګلري شوی استه په دغه مر بهیر کې د سی وډی رجالې و خاطره چې ساتل په یاد یې هغه بچي نو دا موږ ټیم لوبغاړي سې دي موږ تقریبا خپل فامیلونو سره د مر وخت نه تیر کړی لکه خپل چې یو لوبغاړي یو بل سره تیرو او بیا چې کله هیواد نه بهر موږ اختر کوو نو زه لکه خرابادي میمه نور لوبغاړي نه نو دا خبره باید نور لوبغاړو کړي تا اوس خپل ځان ته ویل چې زه خرابادي ما کله مونږه اختر مونږ ته ځو نو اکثر ډیر لري ځای ته ځو اکثر او اختر بم په ورځ بم لوبوا یا یو عالم یا مفتی یا غزای مغه براته مونږ ته په میدان کې مونږه اختر مونږ کړای وي او بیا به مونږه کوټه ګروم ته به دا ټول لوبغاړي بعد نه لس بجو نه راغون شو نو خپل فامیلونو سره به د موبایل لارې اختر مبارکیانې کولې او میله به جوړوله او دا چې اوس په کور کې نو کور کې ضرور خبره ده چې په عیدګاه کې مونځ وکړو نن سهار خپل د خپل خپلوان او ملګري انډیوالان خپل افغانان هیوادوالو سره مې یو ځای مونځ وکړو دې کې یو بیل خوند دی او ډېر خوشحالي بیا کور ته راشي ټول ماشومان درته په تمې اختریز نو هغه کې موږ ډېر مشاله سخی ما نو ماشومان اختر یې تروس چاته ورکړي اختر یې ورکړه دا زموږ لپاره ډېر جالب و چې خپل ماشومان سره اختر ډېر اختر نه خوند اخلو تر اوسه پورې نو ما د اختر یې راکې اولی نه قصد ژمنه کړې ده هم داسې نه پرېږدو اول باید ما ته اختر یې راکې زدران صاحب کله چې شاپور زدران باندې دې شپږي ځلې کو فکر کوم او تاسو د هغه د ټیم دواړه مخالف ټیمونه کې وای ته بیټنګ ته ولاړې شاپور زدران درته په شوونه تر سره کوله یو دوه وګدې شپې گیزي دی پیوالي څه ډول احساس دی وکړ ته په یاد دي شي بالکل په یاد نه کله سره غي مور ته ویل چې زه خو کشر ما یو څو شپې گیزه را کوي نه اوس به ګورو کنه او کله زما شپې گیزه ورکړل نو بیا ماته بد وکړل ما ورته لې سروري به کوي حساب تر منځ دا نو ما مختلفه دغه پښتنه وکم چې په کرکټ کې دا قصه نشته ده که ورور دیم درته ولاړ نو ته به شپږیزی څلوریزی وهې بالکل بالکل دا خبره نشته کرکټ بسم الله خدای خیر خدای خیر وکړي خدای خیر وکړي خیرات خدای تاسو چیر د لارم غلطه کړی ده بابا خبر شي وې دې ته ځوانان خو نه دي زاړه ناستې زاړه مبارک کریم صادق دی کنه همداسې خو ښکاري چې کریم صادق یاره یا ما خراباتي سړی دی ښه تا باندې څه خرابات کړی یو ځای لاړ ولته لاره کې مونپلی بروتو راوایغست ښه نیمې په خپله وخوړه نیمې مال راکوي وم په خدای بس ما ویل چې خرچې خوانده تا وکړي دا نو سخت چې وارګري سړی وکا
کنه خان دا نو اوس قصه معلومه شو صدران سیب چې صادق صبر زه خراباتی یم دی خو غلط خرابات کړي مو کنه او دا زادران چې دی کنه دام پی جانم ها ها یو زه کې سره مخامخ شو یو چا ورته ویل چې زادران ګوله ویل څه ویل دا چپلې دي زړیو شي به مال راکا ویل ولی ول ما شوم لتی به زنګو چون د د خو چا پلی نه پېژنه یالکه خلیلہ خلیلہ ته څه کېمل مال دی نو ما خو څه گریوان ته لاس نه دی اچو نه ته زړی زړی سوالی نه ته ډیر صفاتونه وکړه کنه اوس دران څه به وای چې مخکې مام دا پښتنه تی نه وکړه لچې والا هغه خو یې چې منګه سنځلې راشکو ځکه ډیر جنغوزی و اخر خاطر ډیر وګدیو نو خو سیدا خو جنغوزی خو راشکی کنه خو یو خبره بلم در تکوم ها خزانه و ما ته وای اس څه دی ویل ورته خو نه کرکټ خبره وا کنه بل خو نه وا خاطر واله و زما وخت کده فکر کټو ده فکر کټو زما وخت کرکټ خبره شو خاطر به چی کټو یاره څه چی خو دا کرکټ لو غاره و ها او بار می وو سلو راځي پیډران مې په فکر زیته پیدا کاوه شهر ته له ودا بالا واسکټ چپکی پرو دا کنه خو فکر ورته نه کوي تا ته چا ویل چې مخه ترې وی وا نه اوس دا دغه خو به دي پکتین چې باندې خو به دي دا بال شپږی زنه او هلي چې بیرته دی جب کې چولې پکتین چې بال راوچو پا مې نه سمار وو غلې جب کې چولې هغه دې بس پیډران ور منډي والي اخ پاجه خاګي وی لاړو غیب شو مزه تاړو خبر یو ورځ هغه دا څه کې دا سر خړنه نه نه دا ما کوګه دا خو په دې خبرو نه پیږي دا د غراغلو دی اے ټیم والا راځي نو هغه یل تلوبا کوله منډي را منډي والی چې ګوره مساله ترې دکان نه پینځ شپږ تو په نه راغستې دي مال والا کما کولی ول خو یو بال پس شپږ نه پر منډي وي دي حساب نه مخلاص ار یو ته خپل خپل بال ورک والله دا خو ډیره جالبه ده کنه اسې زبات پښتنې کوم تمه باندې پښتنې وکه وو کنه نو ما به مسا ډیر به نه پازاب زما مېلمانا نه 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 پازاب خو صحیح ده مېره باندې اسې کریم صادق ما ویل چې هغه د وګدو چې شیخ وګونو والا چې امي دې سکلې دومره دومره وګونه بچي دی ولا کړ یاد دي شي نا زه خو دې ساده پیشن کوم اول نه کالر سره ما څه نه دی ویلي چې تاسو د داسې د هغه تا ولاړې تیلا دارو تا ولاړې خو ته ما به چې ساده وکنا هغه وخت هغه جامې ډېر ساده و ستاسو مطلب دا دی زه نه د ریشي نه هغه په خانه جامې به وګده وګده وګونه به وتا کالر به چې وته ها ها دا خو هغه وخت پیشن نو اوس خو پیشن بدل شوی دی مالا په خدای باور وکړه چې دا ما شوم کنه او دا سی بار روانو تا ور خټو کې ګرځي دا پیسې پیدا کیږي یاره خلیل نو بس نه اورېږي یا تعالی ولی سو در کوي والک ملما لیدی کنه ګلې قسم خو دې دا خولې در په سرو مو دا به کې اچو چوي نو ورځوي صبر وکړه دا خولې څنګه چل بسم الله ورځيږي ورځي ورځي تابلا نه دا خدا دی غرکا د شوملو کاسې ته ټوټا واستې دا داسې ته مسلمان دا لرګي کاسا ده کنه او ډیر مانه نو ملمان ډیر ما فازا به هم دوه را بس کور سه پختنه لري پختنه خو به کوم څه دی ویل تا به زه پختنه کوم کنه دا خیر دی ډیر مانه دا کنه بارګه اوره به بيدار کې دا جوړه زیا شریفی وای وای زه چمتو یم چې په دری کې دې ته جواب ورکوم وی داری کی دیما کا تو آیا کنا تو آیا ما غو دری نه دز نه نه ما ته مخ کی علی و از ما زما ډیره خد دریس نه ده ما دیار دری نه تیر ما خو د سی دیو کی د چلم خړ خړ دی راته دا خو با کول یا شي کنا یاره دا زدران مې دي نه کی یو بل کار وکړو نه نه ما دې سره گیم ونه لوبو هغه خو به ولو به خو چې تا ما شومو دا یو کار کې سخت کړو دا د میناګانو بچی به راغست دا کدان وله واخ نه ور ذات یو کورو ته بلل دا کار پتی دا تا ویل چې ګیم وسره ما ویل چې دلته مونږ یو څلی کلی دی کنه دا به ورک اوس به وګورو د دې استعداد کې او کرکټ کې دی بیل استعداد اوس به وګورې دا زمون کاغذونه کې څلی کل شي دا مونږ ته دی ویل شي کنه یا جلې تعویز به چرته ونه کی نه تعویز نه تعویز نه وکنه تعویز نه دی کې پختنه دی خزا سیدا نو پختنی با دوی کی کتب ہے کی ها
پختنه بده سی وګدا ورخه بسدل تکې ده ما ار سو به یو یو ورخه اخلي چې چا د چې و تاغه به وای و سعیده سعید دې نه خبره چا هغه ځکه به کیده ټیکټونه دي کنه ټیکټونه دي خلیله داروان ار سو به یو یو اخلي واخله بچا دا په ډیر سموچ راکا او او دا اخترې خو نه ای خلیل بابا اخترې خو نه ده نمړ اخترې کوم دې د خدای نیک بختي دا څنګه چل دې تم لا کا چې کرکټ نه په منځا ورتوب ډیر خوشاله دې دا واخله نو پایل به د سحاک سی ابنو کې سحاک سی په کې لیکل شي اخترې دې د نورا لا او ګورا کنه دې لیکلې نه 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 پایل تار کړو مایک واخلی مایک واخلی صبر وکاله که زه در شم زه یې درته ویم چې چل ونه کې چل او کنه چې غلطي ونه کړې چرته اله دې ته یې لیکلي دي که نه وایي د چرګ پتون دې وخوري اوس مهرباني نو زهاک صاحب د چرګ پتون څنګه خوړل کېږي هلکه فکر وکړه دا کیله د چرګ پتون دی نوالش کیله د چرګ پتون دی څنګه ته اله ده څه خانه هغه هم آپشن باید دا آپشن دی ګوره نه نه صاحب ام ته سید چرګ پتون خانه دا دا اوس چرګ پتون نه نه وای وای صحیح دی او مهرباني آی چرګ پتون شو کم کم یاد دی دا دی کنه نشته په خدای کشته دروغ مو وای کنه واخو نشته کنه خانه مهرباني تمثيل وکي نو بس شروع به کو او صالح دی خو بس خوره څکه اډو کې ادي ور سره وړه والک دغه خو په لاس کې دیلا خخه ته میرا باندې اړې ته نو ما وې کې یو تک تک وته وې چک چک وته او کې تا چک ډیره مننه ډیره مننه شریفي صاحب تاسو مکه چې دی نو د کې خېلې کلې د خېلي بال وکړه او خېلي کې شو او میرا باندې دانو ډیره شي شاباس یا لک او که دریګه دغلط په و دریګه بال وکړه او که ملته کې یو وې خېلي و او خیال فکر وکړه چې ته بالرې ته پاشه او بیا فکر وکړه چې ته کیچ نیسی راځه بال خیر دې مال خو منت دا خدای خیر خان خو به دا چې دا خیر میدان او خیال کیچ ګوري خطا نه کی چپ شه اول خلک باندې نه ته بال اول بال وکړه غیر ورسته کیچ ونیسی شرپی صاحب د نه شرپی چوکا جی صاحب او هغه دی خبر خیالي او که خیالي بال بنا خو کنه خیالي جانا نه و خیالي ولا خیالي خیالي ها انت ما ته ام بیان نه چی سې شو که شو ونی ته بردا ولا خیر نو دوا وکاو که چې ونی زه سره په دوا غانې کوي چې خدای خزر اکه اتاله چې شعر هو پاکتین سه ته میرا باندې نو اوس وټو کا کې نه بیا وسه کو نه بیا ترنم کې اوس خو خا چې ټو کې نه بیا ته په یو خو و درو نه نه ترنم ترنم ما ته مو دواړه د ریو کې فټنس معلومات هم وسی نه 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 ترنم صحیح دی ترنم ستا په عمر هم کنه من په فدوارو خو ودرید اوز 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 زګه په درو ده ها میرا باندې پکتین سیو نو ته مجبور یې ټوکه وای که ټوکه نه یا بدلی ترنوم دی باید ترنوم وکې ستا خپل خوا خوا وای دې مولا نصرالدین کر غلو ورغلی ولو کله غلو ورغلی ولو نو د غخ په کړه ولو سه خاص مو په باندې روانه خزه نو سر شه وړه زه وی سی دا غاګه دا غاګه دا ورې دلې دام ور سره کله وو کنه نو زدران سه زدران سه بل چی شعر او خبره باندې زدران په یو لاس سر ګرول او بل لاس سینه دوړه په یو نو ما یې کړه او مهرباني نه کنه سر به ټکی سر بټ غری به نه ټکی به سر بټ کې اوس نه دا سی به کی ګورې دا ونی ستم دا ونی سم دا سی به کی دا سی زدران صاحب خو وخت مختر ته جوړ کړی دا مور خراب سی ته پرې نه چې دا خو کی او بل دا اندوانه خو نه د سی بټ کو ما نو خاله کو ما بټ کو والے کا پتا نه لګي او زه مهرباني نو دا استاد ته راوتلی مختمه خراب کېږي
ډیره مننه صادق صاحب، تا ته پکې چیرې راوتلې؟ ما ته خو یو نشر پورې صاحب راوتلې. یو پورې شاده برازي پورې امار کې یو نشر پورې د باغ چل پکاو سي در څه ومه شلو لسات لس ول لس پارس بنزل لس ول لس دیار لس ول لس یو لس دغه شاتې به دا خو شلو لسات لس ول لس پارس بنزل لس ول لس دیار لس دو لس یو لس لس نه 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 تیز دې په نوم کې نه نه بیا به لون کې کېږي شل نن نه سات لس ول لس پارس بنزل لس ول لس آفرین بس ته کامیاب نه خلیل بابا صادق صاحب ډیر ښه زمزمه کوي او هغه یوه سندره ده ډیر آرامه سندره ده او صادق صاحب ته به ډیر خاص دم هغه به لږ ترنم بیا دې صحیح نه کړم په هغو سره او صادق صاحب ما اورېدلې ډیر زبردست ترنم کوي صرف ساز اورم سندرم نه اورم ساز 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 یا به ساز غږې ته ساز وغږه او دا در سره سندره وایي یا به ترنم وکړي لږ سندره مې کوم سندره وایم سندره اره وچ ستا ډیر فقیه ما صادق صاحب صاحب موږ کوم ډیر وایي ګراوند ته او آفرین دغه سي دغه سي اسی بلا سودا را پیدا شو وي ګراوند کې دا خو چې کله ته سهار نه مازدیګر پورې نوې اور فیلډینګ کې ډېر سخت کار دی دې کونټۍ باندې دوه میلیټر نشي درېدی نو پس ماښامه پورې خبره دا ده د عمر تک تاسو رالی تاسو نشي بیا چې کله دا یو ساعت تیر شي د لوبې دا لوبغاړي د خپلې انرژي له لاسه ورکوي دا به بیرته بیا سره کړم راځيګې نو دا یوازې شهزاد کریم صادق او دی منګوی چې هغه کریم صادق خوشاله کې نو یا خاطره ورته وای ټول دی ور سره کې اسنو منګ تا ترانو مو کوي دې ته برابر چې د استمانی کې کیچ راځي وا کیچ نه خرځي خطا یې نه کیږي صادق صاحب نو بس فکر وکړه چې منګ دا ټول تا ته لوګاړي ناشتي میدان او ستړي شي وي دي ته وسنګ منګ بيدارې چې کیچ ډراپ نشي منګ سندر رانی دي چې څومره پایدار کيم بابا کې چې نوې نسی بابا دي جارشا بابا اوس د کې چوندو نو وتلې دي بابا اوس سوام کړای اندوانم کې چې هم نشي کې نه اندوانا کې کولې شي بال نشي کولې او خبره ده د بچیا چې ته دا سیو کدا کریم صادق اوس خوشی کچ دا تر نو وو کې کنه صادق صاحب واستره اختر روز د نوما کړه ترنم کړه امنه ده ته مهرباني ډیر ترنم په دې هغه کې دې د ګلپانی دا یو سندره ډیره خوخه ده ما به په هر قیمت خپل ځان ته اخیشتل محبت کا هر څه دل ما به په هر قیمت خپل ځان ته اخیشتل محبت کا هر څه دل محبت کا هر څه واو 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 واه څومره زبردست ده دینه معلومیږي چې زدران صاحب هم ډیره ښه ترنم کوي دا د پکتیا او خوست خلک چې دي ډیر خوندور غږ لري ته به موږ ته یوه غرنۍ هماغه د پکتیا او د خوست خلکو زمزمه کوي چې کومه ډیره مشهوره ده بالکل دغه غرنۍ سي دي بالکل سما یاد ما کولی خو موږ همیشه سي دا کوم موږ یې ښه غږ ده د پکتین صاحب هغه کې غرنۍ کې ډیر ښه غږ ده چې زدران صاحب ډیر ښه غږ دی ما به جنغوزی ما به جنغوزی شکول او دبر ته قرار نه خبرې تا خو کو نیسا زادران په دې کې نه دی چې تا لسندري ډنډکی نه کې نه و بیخي در ته وباس وو کنا خاله موږ به نه وی کار تا کېرو ته ډنډکې ډیر زیات خوري وو کنا د بل مخې ته ام لاس رسیږي وو ګوډ دی کنا بس تاسو دوه نه ډیره زیاته مننه تاسو تلیا شئ چې نو زمونږ میلمانه ماسی پاسه تاسو اوس هم شړی هغه دی شړی راز اور کې کد دینه چې لار شو سوالی خې مور به چې شپخ کړی هغه بس هم میوه خوړل شي کې خوري نه نه ډیره مننه له تاسو دوه نه واقعن دا ډیر ختم سلی تر سره ک پکتین صاحب خبره ده ډنډکی پوری را یاد شو د خوخي خواړه دي چې دي ډیر خوخيږي چې وای خوري د خوخي خوړو خو موږ مور زیاته جوړایم شیرواز ما ډیره خوخيږي ها زه ډیره زیاته خورم او چې کلم کور کیم بس مور ته ما شیروا تیار کړی نو دا د زدران سره غونډه لاسونه دی وګدی به بل چا برخم خوري کنه
یار خپل برخه خورم زیاته نه خورم زګه زیاته نه خورم نه زیاته نه خورم زګه دی وجود باډیم ډیره خبره برابر او بس زیاته خورل بیا بل بیا غټسی و غټسی موږ هم پام کوو زړه مکیږي خو نه خورم پام کوو زګه غټ نه سم نو شریف سه څنګه غلی ناسی اختر ورځ دا لکه خبره اوس خیره چې دری من کو سندره نظم زمزمه کوي پښتو خوګه یار سندره خو جالب خاطره دی په کرکټ کې چې راغلی دومره وخت تور سره مخ شوی دی یو خوندوره جالب خاطره دی چې خپل ورته ډیر زیات خندلی د ته جالب شته خو به دې چې ورته و دی خندل نه نه بس څنګه دی کرکټ پایل کړل لومړی چې ته راغلی کوم فکر در سره و چې ته پایل دی وکړې کرکټ نو لومړی کې ټینس بان وکول بس د کریواله به ویزه لکه تخبالینګ کې بیټینګ کې هغه وخت ټینس بار کې خو بیټینګ هم کول نو وايي ته کرکټ شروع کړل ته کرکټ کولای شي کرکټ ترالم بس بیا نو د کوم چیز ډیر زیات سپورټ او غیر سپورټ هم بس هله دې څه ده چې مثلا د نړۍ د کم لوبغاړي غونټې لوبغاړي درنه جوړ شي یاره لوبغاړي خو ډیر دی ما خپل چې دا ډیل سټین میډل زیات خو خيږي او مصاب کې قدی ډیل سټین نه کم نه دی نه هغه دومره جګ نه ده هغه ټیک دی زدران څه به هغې قدر ته وګرځې که نه دا دم جګ دی ډېر نه دا ډېر جګ دی دا ډېر جګ دی ډېر سټین دومره نه دی څهاک صاحب جالبه خاطره تا سره په کرکټ کې شته چې دومره وخت راغلی یې ته ورسره مخ شوی یاد شي داسې خاطرې چې ستا دپاره ناهیلي کوونکي زما اول ځل چې کوم وخت افغانستان ټیم ولیدو کریم حاجي صاحب اولنی کس په سکرین باندې چې ما ولیدو افغانستان ټیم یې ولیدو هغه نه ما مخکې افغانستان ټیم نه موږ دومره هغه نو لایو میچونه نه وکړي دا ما ډېر ښه خاطره ده او بله د اختر ورځ ده نو تاسو څلور کسان ناست یې پنځم کس زه وم چې زه ځان تعریف نه کوم خو غږ خو زما دی تاسو ته یو سندره دی شاپاروک واو څومره ښه زبردست مهرباني مهرباني او نوې سندره هم دی وای کډامې چې بار کړه ډېر خواږه خواږه مې وژړل نو دا دومره لږ نه مانو دومره لږ نه مانو ډېر تر نه مګې مهرباني کډه چیرته بار کړه چې بار کړه ډېر خواږه خواږه مې وژړل کډامې چې بار کړه ډېر خواږه خواږه مې وژړل نو چیرته دې کډه بار کړل مو خو پوی نه شو اځه پورې خو مور اځه چیرته دې وړا چیرته دې وړا چیرته دې وړا ګورګور ته باندې ته کنا ساخ به جنغوزه ته شوق نه راغلی زدران دې ډیر یاد کې جنغوزي خو والا په ګرمۍ دی اوس خو او په دا ګرمۍ موسم کې خو جنغوزي خو خوړل شریفې صاحب تاسو کومه وینا لري شریفې صاحب کما خبره دی ورته کوله کته تم زم زم ما در په یاد شو ندم کړه جنوزه سی په مې دم کړه لک ټیټ دی چې لګو کی هر تاسو وایي څو ګو دی که به جنوزه ده لاشې هغه وایي خو څه زانه اصل کې دا پکتیا او خوس طرف ته خان ډیر دی کنه دا خلک مونږ ته په کار کې پکتین سه کړه چې بنگلاديش پریمیر لیگ کې ولو بری څومره د خوشاله احساس دی وکړه او لا څومره هیله لري چې د نړۍ په نورو لیگونو کې ته ولو بری لوبه تر سره کړي ډیر زیات خوشاله وم کله چې په اول ځل د بنگلاديش لیگ ته غوړه شوم د نه مخکې شپږ ځله کې لګیا و ما نو دا بولی روانه ولا نو نبی مخکې د سره ته وایي ما کوم سره خبره کړې ده تا دلته یخی نو هم دې ورته ورځ موږ سیمه فاینل میچ مو نو هغه میچ کې ما پنځه اوټ هم کړش پکې ځکه نو کله بار راو ته د الکان ارتو استه بي پي ال کې مو واسته نو یو خوشاله نه دوه خوشاله نه سره پنځه اوس دا پنځه چې دا اوټ کې د خاطر شته بي پي ال کې وخت دی واخلې کنه اسی قدرتې خوشاله نه راز خبر نه ومه زه چې کله میچ ختم شو زه بار راو ته بیا ته الکان وای چې ته بي پي ال کې مو خوشاله ما سره ډیر زیات خوشاله سم اول زه چې کله یو غټو پلیران سره لوبي ګیلا یو لیگ ته غوړه کېږي نو انسان ډیر زیات خوشاله وي خو دینه مخکې چې زه اول د افغانستان ټیم پر سره غوړه سم چې کله آی کپ چلورځنی لوبي په دوبه کې هغه زه ډیر زیات خوشاله وم ځکه زه خبر هم نه ولا ما ځګر پریکټیس کې لګیا وم قسم دی الکان ویزه نه کې دی راشد او نبی دی رمچا دی دوبه ویزه کې سمسته وره دی ما ویزه الریډي سوي وره زه به د سکواډ کې ولم نه ور سره نو کله چې دی ویزه نه وخت سولې نو ما ته منیجر میسج وکړي بس سبا کابل ته ځان رسوان کابل ته ځان رسوا او بل سبا دی فلایټ هم د پوماسکین کې
هغه ډیر زیات خوشاله مزوره ما چې وته سلورځنی لوبي ته اختل سوای نو هغه شپه ما څنګه تیر سول څنګه ما زر سامان پکول او بیا سار وخت روان سم کورنه نو هغه ما په ډیر خوشاله زی وله تا تا اوس دمره موږ د پاره ملحجه د قصه وکړل چې موږ چې ته خدای مکه کوه خفغان قصه کوي څنګه زدران څه ولا ما په زړه را چې ما د فدران ته په جوړه کړې خبرونه کوي کله کله خفم سين هغه کار موږ سره سبب وله نو ستاسو چینمن بل چې ته کلا چې ته پم دی باندې مشهوري او پنړې کې ډیر کم تو په چون کې دغه تو دغه خاص لامل په څه کې دی مثلا دغه بال ځانګړتیا په څه کې ده کولی شي لیدونکو ته تلګ دغه کې چې مثلا ساده دغه بال هغه ځانګړتیا په څه کې ده دی بال ځکه نه دا تمره ځکه چې لګ بریکر او د چینمن ګریپ دا شی یو ار یو رقم خو صرف دومره ډیفرنت دي چې دا چینمن د دنیا کې ډیر کم دي نو هغه د بیټسمن لپاره دومره بیټسمن دومره زره چې من مطلب دا ده چې لګ بریک چې دا رائټ هند باندې کوي نو دا لفټي چې دا د ته نوم بس چې دا ما هغه سره بال تمثيل وکړي کنه ته مې روانې نو زه خپل د ګریپ د سینې سم ما ګوګل کې بریک لګ کمرې د چې لیدونکو پوښتنه شي ګریپ د سینې ګریپ نه سم او زما زیات کمال پم دی کې د سینې زما ګریپ یو شی او زه د ما درنه په زړه د تیز ده نو د دې وجنه چې زیات درنه ما سره د تمنډه نه کې چې میزونه پراته دلته تمنډه نه کوم چې نه او کنه میزونه پراته دي دلته تمنډه نه کیره نو زیات بیټسمن د وجنه د شرټ کې زما منډه د تیز ده او زما لاس یو رقم راځي لاس تیز تا ومه د دې ما ډیر ما ته ډیر کله دا څه شوی دي چې مثلا یو بیټسمن ته تولار دی او کله چې منډه اخیسته ده دا غنه بیرته ډار شوی او شات لري چې زه توپ ورته ناشم یار د سینې سره مې زدران چې کله درته ولاړې دنیا پلیران د ما ډیر زیات بالینګ کوله کا کریس ګیلی کا رسل ټو د ضرورت مدار نسته ځکه چې افغانستان د سې پلیران دي چې هغه د سوک بالینګ کې په بیا مون په افغانستان کې یو ګراوند نو واړه دي لکه 20 د ډیر برابر دي چې سوک افغانستان کې خو بالینګ کې نو هغه دنیا کرکټ کولای شي په زیاتر موږ د 20 پلیران سپیشل کریم صادق او شهزاد او د خلکو د سوک بالینګ کې نو هغه باورې هم چې دنیا ټول پلیران ته بیا خبرې کولای شي ها یعنی تا چل په صادق سره باندې ذکر او د نړۍ په بهترین لوبغاړو باندې خبرې کولای شي بالکل موږ دین ذکر دي دی خو زه دین هم دي سم کرکټ وکړو او چې کلم دی ولې د دې سره کرکټ وکړو موږ غوښتل نړیوال پرېشر ټول ختم شو ډیر مننه موږ نړیوال پلیران دي نو هغه نړیوال پلیران دي بیا موږ پرېشر نه وو شریفي صاحب تاسو کله لوب تر سره کوي ځړه کې مو څه ډول احساسي کوم احساس باندې لوب تر سره کوي نو اول ځل چې کله می نشر ټیم کې میچ کول هغه وخت ډیر فریشر و ډیر لوبړه لوبه د ملیټ لوبړه لکه چې ته وی د چا پر وړاندې وچتا ور سره لوبه تر سره کړه ایرلین خلاف هغه ډیر سخت میچ و اول کارکردګي دې سمرا و پکې رښتیا به وای څه کې نه ګوري نه دا اوس واځي ماته وای خو د لوبړه وړاندې د لوبړه بس ته نه د لوبړه موږ هم په میچ کې سره ناس ټول نه خو ما ویل چې دا رښتیا وای کنه چې دې څه ډول ته بچوانه تر سره کړی و اوس دروغ وای غمې نه نه کبرس مینه ماوت کړو استرلینګ هم اوټ کړو کوم څه ګارلند یې خلو وای خپل دې کلا ویل دي چې ته په سترلنګ باندې شپږ پکې زی وای سترلنګ بیټسمن دا او دا شکر رزه به هغه په بالینګ هم تر سره کوي او زه سوای مې هغه ما تراسي نه هغه تر داریږي دا داریږي نه خو دومره قسمت به نه زه هغه مې تراسي که کوم لوبغاړي باندې سه هله دي چې زکه ته ډېری خوش پکې زی وای چې ته په هغه باندې شپږی زی وای کنه یوازې شاپور زدران دي لیدل چې شپږی زی وای او ولا بس ما خو خوخیږي ډیر زیاته سه راشد ارمان او یا ظاهر پکتین را ته مخسی دا اوس خو بدل د پکتین زم سره مقابله نه کوي چې دا درته بالو شو ته پښ پکتین دلته خو میوه ده دا ټوله دا ځای کیږي یعنی به چې گزاره کوي د میوه له خاطر گزاره کوي هو بالکل داخله چې میوه شته کنه صادق سه د خو اوس دا مسابقه کړی ودل ده دا و چې دا کیمرا اپ شی او موږ به دا میوه باندې شو نو تاسو کولای شئ دا کې میوه اوخرې صحاق سه کله چې اخترې تاسو در کوي کنه ول دار توه اخترې خو مونږه باید ورکو ځکه که تاسو مشر څوک نشته تاسو اخترې زه مشر یم بیچاره ما غوندې کله چې اخترې ورکې تاسو نه زور در کوي اخترې سور کا اول خبره خدا سره زور نه کوي او ولاته په ډیر خسرې دی بس دا خو ځکه کال ما څور په اخترې راکې تاسو اوس ما نه ونه غواړي اوس ما ته څور په اخترې راکې
تاسو سه هر سو ضرورت بس تاسو نه و ضرورت صادق صاحب وس اختره غو ضرورت کې نه حسابيږي دغه ضرورت خبره په دې تاسو حق کاریش تاسو ما تختره راکې زړه تاسو باندې حق لره ما حق خلری خو باید دې سي وخت کې انس استاد سو مونږه بین ساوونی سو او تاسو نه کمی دي څه دې یو کار وکړه کنه دا بین ساو اوس نغ دی راو بس بیا کمی هغه حسابي به سره بیا وکړه دا صحیح لا ښه خبره ده ښه خبره وکړه او کله ماشوم ته کله شي شي چې مثلا ته چې ماشوم یې چیرته تللې د اختریا د اخستلې ډیر خوشاله شوی یا چې اختریا نه در کړې ډیر خپه شوی یو څه ډیر جالب دی وي خاص ډول د خورینې چې کله ماماګانو کړه لاړ شي وي ماما به دلته بلا خاره خو خوره به فکر کوي چې ماته اوس اختریا راکې تا دې کله در سره شي مخ خطرونه او سکون ناسه کترونه د ټول یو کور کې نو زه سکون وخت ماشومه نه زبا اولنه نه اختر نه یو ورځ مخ کې ما ټول طويلې چې سبا اختر دی به زه درسم او تاسو بس هر تیار لاس کې نیولې وای مخ مخ نه دی ورته خبره کوي زه دران زه تاسو به څه کار نه کړې د ماما ماکان ماشاءالله ډیر تکړه و هر کله بس زو ورتلو بس اخترای دی راکړه وس اخترای نه درکې وس ولا وسم بس کله کله زړه کیږي غوړای نه کی نه مخشوی نه اسمه نه خبره چې دا وسم یعنی تمل لري چې اخترای باید درکې بالکل ما ماګانو خو ډیر خون کې اخترا کنه رام داس ما خبره مخ کې صحیح و کنه چې وس ماما چې سم چې کلاس و هي پکتین سي خو راي تا مکی چې وس اخترا راکې او بالکل اختر سي چې ما شومې دا ول ماما ته مونږ ورې کنه او اول ماما نه د اختر مبارکي واخې او ماما چې اخترا ورکې کنه او اختر مبارکي خو ګوډي ما شومانی ډیرونه یو ته ورګول او نه نه کدا ډېر پیسې چې ورکې 100 روپۍ ډېر پیسې اختر پر دې څه څه اي جيب ته ګوري نو موږ به اختر څه اختر څه کله راځي به جيب کې پیسې کمی اچو ځکه چې پیسې ورکوم را باسي اوس تمرې غټولي ورکو نو مخکې نو دا سوچ کړای به جيب کې کم پیسې اچو دي تي وګوري دا ګوني دا اچو دي خو ځکه موږ یې وګوني دا ګوني نه مرو نو موږ ته کپې اختر راکې صحیح پیسې ورکې بس اختر سي اختر سر کمی کډيري بس اختر مبارک ده نو خليګي کډيري بس شکر وکي بس دا زدران سه زمزمه و نه کړل جالب خاطره وای سندره نه وای جالب خاطره ټوک دز دی دا ټوک کوم ډیر زدي خو ته یو ټوک او کډر سولې د اختر خوشحالي او ورځ و نو تا نه ارشه دی یاد اوسې دا خو مانونه در سره نه واده شپږی زی دی په یاد چې یا پر راشد خان و یا په پکتین سی بغم در سره مخامخ شوی نه ځکه دا خبره کوي ک مخامخ شو بیا دې نه وای ولاد چې جالب خاطره به کوم وای ولاد ډیر دی خو زین ته مثلا ډیر وګای سم ته زیو خاطره وای دا صادق سم لکه ډیر وګای شوی ځکه ولګه یادې ولا دا سولو ریزی سولو روز کوم لو بي سي كيو كندي كه سوي دل كول او كلا با وايز دي وس وايز دي دي ري تيم ابي ابي بس مان سيرت يو كي وو زغ اوت كي نه بس سب سايد ر كبا څنګه غواړي چې د نړۍ د کوم لوبغاړي غوندې کرکټر شي په نړۍ کې او اماغه په خلک دی اماغه عمر او پیژنې اماغه عمر مين در سره وکي ما خو د کرکټ لکه خپل سټایل نه غواړم چې سټایل کاپی کړم چې بیٹنګ خو بالکل د څه خبر نه چې صادق صاحب ما څنګه ناس او نن زوایم واکین سه ما لوبه کله شروع کړم د صادق صاحب چا خبره برکات او د صادق صاحب دا غو سي د لوبه ما کله په پاکستان کې موږ مهاجرت ژوند کړو نو حالت څه کله چې افغانستان لوبه ته لاړم نو ساده صادق صاحب یو ډېر خلو به وکړل نو دیغه یو دی هغه نه د ما د کرکټ سره شوق پیدا شو او د لوبه د ما ډېر زیات خوښیده همیشه ځکه چې د وطن لپاره د څه کوم لوبه کړی دي او کومه حل زله د کړی دی هغه بالکل دی هر دوه نه دی نو همدا سره بالکل صادق صاحب هغه وخت چې تاسو سوال ته لوبه تر سره کولې کله د فکر کړو چې افغان کرکټ ملي لوبډله و ترداس یو غلس نړی بهترین لوبډلو کې راځي تومره مینوال بلری تومره خلک به ور سره مینا کوي دا فکر د کله کړو دا تصور د کړم کله چې پایل پایلو اول لغه اول مرحله وي چې آن دلته د کرکټ دنم سره سو کښنا نو ما الحمدلله ډیر د افتخار خبره ده دا چې 2000 شپږم کال کې د کرکټ تجربه سره ول د پاره مون سریلانکا کرکټ بورډ مونږ شپږ لوبغاړي سریلانکا ته وختلو
زو ما شاپور زدرانو نوروز منګلو رئیس مزه او دولت مزه واستي ګلابي دو بیا ته سریلانکا کې شپږ میاشتو پاره لاړو نو ډیر یو جالب دا و چې یو خو افغاني خوراکونه نه پیدا کېدل ما خپل سم دغه قصه تر اته وکړه دا ډیر جالب و ځکه چې مونږ دلته چولیو به سرخ جدا جدا کړو لکه زه خوست تیم واختم کانال تم دسي ولایتونو نمونه شاپور ننګرهار سره شو مثال ټول تقسیم کړو نو بیا به چې کله یو پنځه لس شل ورځې وروسته لوبې نه وي مونږ به دمو خپلو سره رابطه وکړه یو ځای کې به راغونډ شولو بیا به مې یو ورځ دوه ورځ ښه چکر ووهلو نو زه به دا سریلنکایي لوبغاړو سره شاته کوسټر کې ناست وم دا څلور ورځنۍ لوبې هم کولې نو دوی ژبه داسې وه لکه ټیم کې چې یوه تیږه واچې ګړنجی که نه زه به پرې نه پوهېدم ما به همدا سوچ کوو چې زه افغانستان لوبغاړی یم خپل ملک نه دی کرکټ میدان شته دلته راغلی یم دې خلکو سره دې لاره سوچ فکر به کې نور خو چې کوی نه چې ځکه نور سره به خبره پوهېدم او به همدا ځان سره مې سوچ کوو نو چې یوه ورځ داسې ورځې چې مونږ افغانستان کې خپل میدان لرو او هغې کې مینوال راځي بدرګه کیم لوبغاړي راځي هلته شپږیزې او څلوریزې وایي نو چې بیا کله دې ما دا غار ذهن کې و مونږ بیا یو خبره به چې مونږ کوله چې فکر کې به هم شی راغله یا به مونږ په هغې کار کوو یا به مې یو بل سره مشوره کوله چې دا شی کېږي امکان لري اوس الحمدلله افغانستان خپل ډومیسټک فرست کلاس کرکټ لري نړیوال کولی شي افغانستان ته راشي لوبې داسې ځوانان لرو اوس په نړۍ کې په مختلفو لوګینو کې لوبیږي بله ورځ ما ته یو استرالیان یو ملګري زنګ راوالی وایي پنځلس کاله مونږ دلته استرالیا کې داسې نه شوی ویلی چې زه افغان یم چې وبه مې ویلی وایي ذهن ته به قسمه قسم خبرې ورغلي پلان جګړه او دا او دا وایي راشد او نبی او مجیب استرالیا ته راغلي وو هغو ته زه به شپې ملاقات ته ورغلم یو ښار کې شاپینګ ته ووتو وایي دا څومره استرالیان چې دي وایي په دوی ټولو باندې راغونډ شول وایي داسې څنګ ته لاړم سترګو نه مې ډېرې زیاتې اوښکې لاړې چې الحمدلله د کرکټ دی وجه نه دي لوبغاړو دی وجه نه مونږ د افغانستان مثبت تصویر نړۍ ته ځي دا زما لپاره افتخار خبره ده بالکل مونږ دا سوچ کړو چې انشاءالله مونږ خپل راتلونکي نسلونو ته یو ښایسته سویه برابر کرکټ تریدو نیمګړتیا اوس هم دې لوبغاړو سره دې ډېر مشکلات تیری بیا هم زه پرې فخر کوم دومره مشکلاتو نه باوجود هم دوی د خپلو ملي اتلانو پر ویاړ واقعا زموږ کرکټ اتلانو ډېر زحمت سره دی پښتین صاحب ځان څومره خوشبخته حسابوي چې بیا هم له دومره ستونزو سره چې په داسې یو هېواد چې ډېر جګړه ده پکې لا هم دوام لري او ته یعنی دومره ښه لوبه ترسره کړې یعنی مونږ دومره ښه کرکټ لرو څومره خوشبخته ځان ګڼې اول خواجه صاحب نه مننه چې ډېرې ښې خبرې وکړې او دې نه زیاته مننه هم کوو چې دا کرکټ یې مونږ دپاره دلته راورسولو که څه هم مونږ دپاره دومره مشکلات وس نهشته ټول مشکلات هغوی تېر کړي دي او اوس افغانستان خو خپل وطن دی نو خپل وطن نه خو چېرې تلای نه شي او همیشه دا دوام کوم چې یاله ته دې مونږ افغانستان کې امن راولي او چې کله داسې وشي چې یو ټیم به مونږ ته راشي او مونږ دلته لوبه ورسره وکړو او افغانان یې په خپل افغانستان کې وګوري او زه ډېر زیات خوشحاله کېږم کله چې د افغانستان دپاره لوبه کوم نو زیات دومره جذبې سره لوبه کوو چې بیخي افغانستان سه کومه کله د افغانستان کومه سندره ولګېږي د افغانستان باره کې نو ګراونډ کې بیا ځان ته خوند لري کله کراوډ ناست له افغانستان سندره ولګېږي له موږ چې کله به لیګو کې لوبېږو د موږ نوم سره د افغانستان نوم اخیستل کېږي په دې باندې ډېر زیات خوشحاله کېږم زم د یو غړی یم چې د مال نوم سره د افغانستان نوم اخیستل کېږي هغه هم د دنیا په غټو غټو لیګو کې زه ډېر زیات فخر کوم ډېره مننه بس ته زموږ اتلانه زموږ تاسو ټولو باندې افتخار کوو او تاسو سره هیوادوال حد نه ډېره زیاته مینه لري او دا یو حقیقت خبره ده له تاسو ټولو ډېره زیاته مننه کوو سحاق صاحب له تا ډېره مننه کوو چې اختر په دغې ورځ باندې راغلي خپرونه کې موږ سره میلمه شوې او یو څو دقیقې دې لیدونکو وخندول سره دی چې خپله دې څه ونه خندل غمه ماشاءالله ډېره ښه ټوکې کوي شریفي صاحب له تا هم ډېره زیاته مننه کوو اختر مو یو ځل بیا مبارک شه چې ته په اختر ورځ راغلي او دلته له لیدونکو سره پاتې شوې پکتین صاحب له تا یوه نړۍ مننه او ستا کمال خو موږ اوس ولیدو چې ته څومره ښه غږ لرې مننه تاسو نه مننه چې دومره ښایسته پروګرام ته موږ راوغوښتلو او د اختر ورځې مو له تاسو سره په خوشحالۍ کې تېرې کړلې او امید لرم چې دا لیدونکي دا پروګرام وګوري او خوند ترې واخلي سید ځدران صاحب نړۍ مننه چې راغلي ورسی کې که څه خپله لري او موږ نه ویلې خو مهرباني سوال لرم تاسو نه ډېره مننه او خاص کر انعکاس ټي وي نه چې موږ یې د خوشحالۍ په ورځ باندې میلمانه کړلو او بل بس داسې ښه ملګري راسره صادق صاحب راسره
چې زه همیشه ډېر د خوشحالي هغې کوم چې صادق صاحب سره چېرته مجلس کې ناست یم او یا چېرته لوبه کې یم ورسره خوشحاله یم او هغه داسې د اختر په ورځ باندې نو مننه تاسو ټولو نه ډېره مننه ستاسو له راتګ نه صادق صاحب ته هم نړۍ مننه چې راغلی اختر په ورځ زحمت دې ویسته ډېره مننه ملال تاسو نه او انعکاس تلویزیون ټولو کارمندانو نه خصوصا پاسون صاحب نه او زه هم ډېر زیات خوشحاله شوم چې د اختر په ورځ ماته داسې موقعه برابره شوه چې خپلو ځوانانو سره تاسو سره داسې یو جالب پروګرام کې که مونږ خندل او مونږ د اختر خوشحالي یو په دوشه او انشاءالله زه امید لرم چې مونږ ټول افغانان د دغه ورځو نه خاصې ورځې دا کال کې یو ځل راځي دا ډېر په خوشحالۍ سره ولمانځي له تاسو ټولو ډېره زیاته مننه اختر مو یو ځل بیا مبارک شه تاسو به چیرې ځئ نه دلته به لاندې مونږ سره کښېنئ او ستاسو نور ملګري به راځي هغوی به مونږ سره خپرونې بله برخه کې بس خبرې کوي بیا هم اختر له لوبغاړو سره خپرونه دوام لري چیرې مه ځئ او زموږ ملتیا وکړئ